کله چې تاسو پروجیکټ فایل کریټ شو نو دغسې یو پینل به تاسو ته درځي چې اولو کې وګورئ افیکټ او افیکټ کنټرول چې شی ده ټول افیکټ سیټینګز چې کوم دي هغه دلته کیږي سورس پینل چې شی ده پروګرام مانیټر چې شی ده پروجیکټ دا چې شی ده او ټایملاین چې شی ده دا به یو ما تاسو ان شاء الله وایو اول خو راځو چې کله مونږ ډیټا بیخي نه لرو پروجیکټ هم نوی اوپن کړی وي نو پروجیکټ پینل نه دلته مونږ ډیټا انسرټ کوو ډیټا په مختلفو طریقو سره مونږ انسرټ کولی شو یو چې ډبل کلیک کو هم مونږ ته سرچ مینیو اوپن کیږي چې دې طریقې سره مونږ د هغه ډیټا لوکیشن ورکو هغې نه بعد مونږ خپله ډیټا انسرټ کوو بل مونږ رایټ کلیک چې وکړو دلته لیکلی ده امپورټ باندې چې کلیک کوئ هماغه پینل درځي کولی شي چې خپله ډیټا سرچ کوي او امپورټ یې کوي بل مونږ کولی شو چې فایل مینیو ته لاړ شو دلته هم کولی شي چې وګورئ امپورټ یوه مینیو شته ده امپورټ کې بیا هم تاسو هماغه پینل ته راوړي چېرته چې تاسو ډیټا سرچ کوئ شارټ کټ یې شی ده کنټرول آی باندې چې کلیک کوئ هماغه پینل ته تاسو وړي اوس زه راځم ما ډیټا چېرته وله کیمرا 1 او کیمرا 2 کې وله کیمرا 1 ته راځم ډے 3 او دا ډیټا زه ټوله غواړم انسرټ کوم فرست یو 3 دانې زه غواړم سیمپل انسرټ کوم سلیکټ کړئ او اوپن باندې کلیک کړئ فایلونه 3 واړه انسرټ شول اوس که زه کیمرا 2 هم انسرټ کوم نو دا دواړه به یو بل سره مکس شي یا کیدای شي ما نه غلط شي یا پسته کوم اشتباه رانه شي هغې دپاره مونږ اول دا یو ګروپ کوو چې فرق راشي د کیمرا 1 او کیمرا 2 په منځ کې نو دا مونږ څو طریقو سره کولی شو یو خو 3 واړه سلیکټ کړئ راوړئ ډرایګ کړئ او فولډر دا فولډر آیکن چې تاسو ته ښکاري په دې کې باندې به یې ریلیز کړئ نو ډایرکټ یو بیان وازیږي چې دې ته نوم ورکړئ زه ورکومه کیمرا 1 اوکې مې کو او دا شو ما کیمرا 1 ډیټا ریډي زه بیا دلته راځم ډبل کلیک کوم زما کیمرا 2 ته سیم درېیمه ورځ ته او 3 واړه زه سلیکټ کوم اوپن کوم بعد د اوپن کولو نه د کیمرا 2 3 ویډیوز هم دلته انسرټ شول دا هم زه ډرایګ کوم خو ډرایګینګ نه مخکې زه بل طریقې سره غواړم چې دا فولډر کې انسرټ کوم ډایرکټ فولډر آیکن باندې یا نیو بن آیکن باندې زه کلیک کوم نیو فولډر ماته جوړیږي نوم ورکومه چې کیمرا 2 بس اوس ته کومه دا 3 واړه زه سلیکټ کوم او راوړم دلته ډرایګ کوم ما دواړه کیمراز ریډي شول